دا خبر دا پیپ سره یا کنه پیپ یون رول تاون سه یوه اند ته غټ ته نظر وکړه دا ټول غټ دې کی غونډي غونډي صحیح دي ته لاندې زور کوه ته به زور سره کوه کېری اون کوه لوړه ته نظر راوس کوه نه دیبل نه نه چې کابر تک کړی ها بل کابر کني مونږ نه بل کابر کني په دې ځکه کې وبو سره څنګه به خو وبو غوړی به پکی پکی پوری په پېپل سره به کې کېدو وال کنه دا مې نه پېستو کوم ځای راکو کوم نه کوړی دې ډم کوړی یې پېبل دا ته کوم وبو پره دا دې سره تروش دې کېدې دې استغفر الله استغفر الله استغفر الله لازم يدا تربو راسه ركني